In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello everyone, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 9, Lesson 4, Part 1. You can open your books on pages 127 and 128. د لوی څښتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه نهم څپرکی څلورم لوست لومړۍ برخه او تاسو به د خپلو کتابونو 128 او 128 پاڼه راخلاص کړئ او راځئ چې د نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېر ورځ یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه درس کې موږ څه ولوستل. You know, in the previous lesson we have studied one section which was word study. لکه څنګه تاسو پوهیږئ د تېرې ورځې لوست کوم یوه برخه ولوستل هغه هم د word study برخه. د word study په برخه کې کلمې راکړل شوې وې. کلمې د جملو په مناسبو تشو ځایونو کې وکارولې چې هغه جملو کارونه موږ ته راښیي د کلمو کارونه موږ ته راښیي چې په جملو کې څه ډول موږ کارولی شو او دقیقه کارونه باندې پوهیږو. نو ګران زده کوونکو په دې برخه کې موږ کورنۍ دنده هم درلوده. هیله ده چې ټولو کورنۍ دنده ترسره کړي. لکه څنګه چې زه ګورم ټولو کورنۍ دنده ترسره کړي. همداسې اماده کړئ درس په وروستیو شیبو کې بیا ګورو. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ. بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Let's see what we would like to study in today's lesson. You know, in today's lesson we are going to study one section which is grammar. راځئ چې ووینو چې د نن ورځې په درس کې کومه موضوع لولو. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ یوه برخه لولو هغه هم د ګرامر برخه. تاسو ګران زده کوونکو په دې باندې پوهیږئ چې ګرامر څه ته وایي. د ژبې معیاري زده کړې ته وایي. ګرامر موږ په ژبه کې له غلطیو څخه ژغوري او د ژبې هغه اصلي کارونه هغه علمي تشریح د جوړښتونو علمي تشریح موږ ته راښیي. دې ته ګرامر وایو. راځئ چې د نن ورځې د درس اصلي موضوع ته ورسو. Let's move on the main subject of our today's lesson. Before that, you have to pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. نو مخکې له دې چې درس اصلي موضوع پیل کړو ښه به تاسو قلم کتابچه اماده کړئ. مهم ټکي ورسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او د درس په جریان کې که کوم پوښتنه درته پیدا کېږي په ذهن کې وساتئ او درس په وروستیو شیبو کې وپوښتئ تر څو پوښتنه مو حل شي. Let's get started the main subject of our today's lesson. راځئ چې د نن ورځې د درس اصلي موضوع پیل کړو. grammar. دلته ګرامر دی reported speech. هغه ریپورټ غیر مستقیمه وینا ده یا indirect speech هم ورته ویل کېږي. نو reported speech به دلته د چارت کې تاسو وګورئ چې په دې برخه کې څه راغلي. دا به ولولو چې په پوه شو چې reported speech څه ډول موږ کارولی شو. When using indirect or reported speech in the form changes. وای کله چې تاسې هغه غیر مستقیمه وینا indirect یا reported speech کاروئ نو هغه شکل یا بڼه یې تغییر مومي. Usually indirect speech is introduced by the verb said as in I said, Ali said or they said. معمولا دغه reported speech یا indirect speech یا غیر مستقیمه وینا چې ده دا دغه فعل په بڼه لکه said دې په بڼه موږ څه کولی شو پېژنو. کله چې دا فعل دغه د said فعل وکارول شي نو د indirect speech موږ پېژندلی شو. لکه تاسې دې بېلګو کې ګورئ I said, Ali said, they said. نو دغه فعل تکرار شوی او دغه فعل موږ ته دا reported speech راپېژني. په دې برخه کې بیا وایي using the verb say in this tense indicates that something was said in the past. وای کله چې تاسو د said فعل په دې زمانه کې کاروئ نو دا په دې دلالت کوي چې دغه عمل په تېره زمانه کې ترسره شوی دی او لکه وایي said یعنی ویل شوي دي. په تېره زمانه کې دا کار ترسره شوی. In these cases, the main verb in the reported speech is put in the past. نو په دې حالت کې په reported speech کې هغه اصلي فعل چې دا په تېره زمانه کې کارول کېږي.
if the main verb is already in the past tense که دغه اصلي فعل مخکې یعنی په تیره زمانه کې کارول شوی وي the tense changes to another past tense دغه تیره زمانه یو بلې تیره زمانې ته بدلون مومي یا اوړي نو څه ډول it can almost be seen as moving even further into the past نو تا وایي دا لیدلی شي کله چې دغه تیرو زمانو ته ورځئ نو په تیرو زمانو کې دا زیات لیدلی شي نو راځئ دلته ګران زده کوونکو تاسو پوهیږئ اوس موږ لرو سمپل پاست د سمپل پاست لپاره موږ پاست پرفیکټ لپاره همداسې نور ته موږ زمانې لري کارول شي که اوس موږ سمپل پرزنټ ولرو د تیرې زمانې لپاره چې کارو پاست کارو نو د پرزنټ سمپل پرزنټ لپاره چې پاست وي سمپل پاست لپاره د پاست پرفیکټ هم کارول شي لکه د پرزنټ پرفیکټ لپاره هم موږ پاست پرفیکټ کارول شي نو همداسې تاسو لکه دا چارت ته ګورئ present progressive tense past progressive tense we can use present perfect progressive tense دغه څه دي چې موږ که تیره جاري زمانه وي یا استمراري زمانه وي نو دغه لپاره موږ د perfect progressive tense یا د نږدې تیرې ماضي زمانې یا نږدې ماضي زمانې هغه استمراري حالت کارولی شو نو همداسې راځئ ګران زده کوونکو چې دا بېلګې ولولو چې څه ډول دي دلته بېلګې راغلي یوه برخه کې ډایرکټ سپیچ مستقیمه وینا ده او بله خوا کې انډایرکټ سپیچ غیر مستقیمه وینا ده نو ګران زده کوونکو بېلګې به ولو سمپل پرزنټ ټینس بېلګه راغلې he said I go to school every day په حال زمانه کې وایي هغه وویل چې زه هره ورځ مکتب ته ځم دا پاست سمپل پاست ته څنګه ده په انډایرکټ سپیچ کې بیا دا سمپل پاست ته اوړي he said that he went to school every day وایي هغه وویل چې هغه هره ورځ ښوونځي ته تل همداسې سمپل پاست ټینس لپاره موږ کومه زمانه کارولی شو he said I went to school yesterday وایي هغه وویل چې زه تېره ورځ مکتب ته لاړم نو پاست پرفیکټ ورته کړه he said that he had gone to school the day before وایي هغه وویل چې هغه یو ورځ مخکې دی مکتب ته تللی و نو داسې ته زمانې موږ کارولی شو اوس present progressive tense یا تیره ماضي زمانه ده تیره استمراري ماضي زمانه ده د دې لپاره بېلګه کاروو اوس وګورئ he said I'm going to school now نو دلته وګورئ ګران زده کوونکو دا کومه زمانه ده present progressive tense دا اوسنۍ استمراري یا جاري زمانه ده هلته وایي he said I'm going to school now نو دا په indirect speech کې څه ډول لیکو past progressive tense دا present progressive tense په past progressive tense ته اړو he said that he was going to school then دا یې بل ډول راځو همداسې نورې بېلګې کاروو په دې برخه کې لکه څنګه تاسو پوهیږئ future لپاره will کارولی شو راتلونکې زمانه ده he said I will go to school tomorrow نو دلته به په تېره زمانه کې word plus verb د word فعل څخه کار اخلو او بل اصلي فعل بیا هلته راځي he said that he would go to school the next day نو داسې future going to future راتلونکې زمانې چې کله د going to فعل وکارول شي نو دا به څه ډول کارو او ډایرکټ کې څه ډول کارو کې he said I'm going to go to school tomorrow نو present دلته به د دې لپاره به څه کارو present progressive tense he said that he is going to go to school next day دا زمانه هم دلته ورته کارول کېږي همداسې چینج کېږي داسې ګران زده کوونکو دلته auxiliary plus verb name دا کومکی فعل راځي وروسته اصلي فعل راځي he said نو څه ډول به دا موږ کوو he said do you go to school every day he said where do you go to school دا پوښتنه شوې دا به په سمپل پاست کې څه ډول وایو
he asked me if I went to school every day. دغه reported question ته اوړي. He asked me where I went to school. An imperative sentence هغه امری جملې دي چې امری جمله کې he said go to the school every day. وهغه ول چې راځم ښوونځي ته لاړ شه. Infinitive ته he ordered me to go to school every day. نو imperative sentence هلته موږ د infinitive یا مصدر بڼه د فعل کارولای شو. نو ګران زده کوونکو دا برخه مو ولوستله. هیله ده چې په reported speech باندې تاسې پوه شوي. نو دلته راځو section 2 ته. دغه برخې ته دلته وایي the situation changes if instead of the common verb said another part of the the verb to say is used. وای دا حالت تغییر مومي کله چې تاسې د said پر ځای د to say فعل وکاروئ. In that case the verb tenses usually remain the same. او په دې حالت کې دغه د فعل زمانه چې دا په عین حالت کې یا کټ مټ اماس پات کېږي او تغییر پکې نه راځي. Some examples of this situation are given. ځینې بیلګې وایي دلته درکړل شوي دي. دا بیلګې کومې دي ګران زده کوونکو؟ راځئ direct speech, indirect speech. تاسې direct speech هم وینئ، indirect speech هم وینئ. Simple present tense. He says I go to school every day. د فعل بڼه چې ده says ده said نه ده. نو دلته simple past simple present دا بیرته په simple present کې په indirect کې خپله ویل کېږي. He says that he goes to school every day. نورې بیلګې درته لولم. simple past tense. He said she drive late yesterday. Past perfect. She said that she had drive late the other day. Present continuous. حال زمانه ده. په حال زمانه کې هغه جاری استمراري زمانه ده. I'm reading a book. Nadia explained. دا په څه ډول indirect speech ته اړو؟ Nadia explained that she was reading a book. نو هلته به past progressive tense plus simple past tense دغه به تاسو کاروئ دلته. نو همداسې نورې بیلګې هم راغلي ګران زده کوونکو. دغه بیلګې به تاسو وګورئ. present perfect and past perfect لپاره هم بیلګې راغلي دي. past perfect and present past perfect او past perfect خپل همداسې کارول شوي. ښه ګران زده کوونکو دا برخه تاسو ته پرېږدم. ښه زه یې کار کوم، سمه ده، زه به درته کار کوم. نو ګران زده کوونکو دا برخه به ښایي زه درته کار کوم. present perfect نږدې ماضي زمانه ده. نو دې کې څه they told me they have been in the gym. دا past perfect ته وړي. they told me that they had been in the gym. او past perfect زمانه ده. دلته I have just turned out the light, he explained. past perfect څه ډول کارول کې موږ چینج کوو؟ دلته he explained that he had just turned the light. ښه ګران زده کوونکو دا برخه خو مو کار کړه. تاسې دلته په څه باندې پوه شوئ؟ دلته په reported speech باندې پوه شوئ. تاسې کله reported speech هغې مستقیمې وینا ته ویل کېږي چې هغه د ویونکي مستقیمه وینا وي. او reported indirect speech چې ده direct speech د ویونکي مستقیمه وینا. indirect speech د مستقیم د هغه ویونکي غیر مستقیمه وینا. لکه یو څوک چې ماته څه وایي او زه تاسو ته انتقالوم دې ته indirect speech وایي. نو دا مو په دې برخه کې زده کړه او دلته مو بیلګې هم ورته کار کړې چې هره زمانه باید تاسو په نظر کې ونیسئ. که حال زمانه وي په indirect کې باید past زمانه یا تیر زمانه په نظر کې ونیسئ. همداسې زمانې یوه زمانه شاته به ځئ او همداسې چینج کېږي دا زمانې. او هیله ده چې ټولې امري جملې، سوالي جملې، reported question په دې ټولو باندې تاسې ځان پوه کړي ځکه چې په تیر درسونو کې مو هم لوستي. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson, we have studied one section which was grammar. راځئ ګران زده کوونکو د نن ورځې درس لنډي ته راځو. لکه څنګه تاسو پوهېږئ د نن ورځې په درس کې مې یوه برخه ولوستله، هغه هم د ګرامر برخه. د ګرامر په برخه کې موږ په څه باندې پوه شو؟ په reported speech. هغه غیر مستقیمه وینا ده
چې دې برخه کې مو بیلګې ولوستلې او په دې باندې پوه شو چې موږ کله غواړو یوه جمله له ډایرکټ سپیچ څخه انډایرکټ سپیچ ته واړو باید هغه زمانه په نظر کې ونیسو که حال زمانه وي باید په انډایرکټ کې تېره زمانه په نظر کې ونیسو همداسې جملې په ساده توګه له ډایرکټ سپیچ څخه انډایرکټ سپیچ ته اړولی شي. دا مو د نن ورځې په درس کې دغه برخې ولوستلې. نو ګران زده کوونکو my dear students, don't forget at the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. You have to try your best to do your homework properly and exactly. مهم منشي ګران زده کوونکو د نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده. هڅه وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework. اوس مو قلمونه کتابچې مده کړئ ولیکئ کورنۍ دنده. Homework. Write 6 sentences for reported speech. هغه غیر مستقیمي وینا ته به تاسې 6 جملې لیکئ او زمانه به هم په نظر کې نیسئ. دا وه د نن ورځې کورنۍ دنده. ښه ګران زده کوونکو هیله ده چې د نن ورځې درس نه مو یو څه زده کړي وي. تر راتلونکي درس مو په الله سپارم. په مخه مو ښه شه. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.